بد ردنا د غیبتنا د چغلینا یو انسان ځان بچ کوي نه نو هیڅ حاجت نشته رب کائنات جل وعلا ته دغه انسان د لوګي دغه انسان د تندې هیڅ حاجت نشته چې هغه د وطن د تیر کی دغه چې دا ګناه ده او چې کوم دی دا لعلکم تتقون د مقصد اعلی دی انسان تقوادار شي انسان پرهیزګار شي انسان الله سره قربت د الله رضا الله رب العزت جل وعلا د نزدېکت چې کوم انسان حاصل شي دا د دې لپاره ده اوس که یو انسان هغه روجم ساتي هغه روجي سره سره دروغ وایي روجم ساتي غیبت کوي روجم ساتي د چغلي کوي روجم ساتي حرام کوي لایق داسې انسان دا روجا د ایمان او احتسابات کې راځي دغه ګناهونه او معاشي نه هرگز نه معاف کیږي حضرت سیدنا جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنہ مبارک فرمای چې اذا صمت فليصم سمعك چې کله تاسو روزه نیسئ نو بیا تاسو روزه فليصم سمعك بیا د خپل وګونو روزه نیسئ یعنی وګونو باندې غیبت مورئ چغلي په مورئ غانې بغانې په مورئ دروغ په مورئ د یو انسان دا عزت نفس مجروح کیږي او تعالی قدر کو تعالی ته ورکړي نو دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي حضرت جابر رضی الله عنه حدیث مبارک دی چې تاسو وجه کړه خلیل نشي نو دا غیر سره فليصم سمعك ويدخل وګونو وجه نشي خپل وګونو وجه نیول پکار دی ورياد بساتای یواز غیبت کول ګناه نه ده یواز دروغ ویل ګناه نه ده یواز چغلي کول ګناه نه ده او امر برابر ګناه کوي اوریدل دي یو څه ته وایي خیر او دې خوان نخلي او مزید ناخلي یو سره غیبت کوي او تو تصاحب دي یو سره دروغ وایي دا د قدر د دروغجن دی دا د قدر چغلي کوي دا د قدر د انسان بیزتی کوي او تا ته وایي خیر او ته نه خوان ګنالي مزه لذت ناخلي نبی اسلام والسلام فرمایي چې دا غیبت کول کې چې دا کم د غیبت ماسي چې څومره سزا کړه دا چې دا څوک کې په ځامن دې سره اوري دوه سزا وي دا کم دا نبی اسلام والسلام فرمایي چې څوک غیبت کوي دا لپاره خدا سزا چې د په جبر په ورځ قیامت باندې ورځي او د دې مخې ته راشي او دې په پاسه نه پیږي کوټه باندې راځي او چې کوم انسان ولدا غیبت اوري او دې په خوشاله نو د په حقوقو کې با په ورځ د قیامت باندې کوم دی نو امور به چلےږي او د انسان د دماغ با دا په دې پوزه باندې انسان چې کوم راغلي کیږي نو نبی اسلام سره فرمایي چې دا سنت فليصم سمعك نو دا تاسو د خپل وګړو جوړی سي وبصرك یواز د خپل وګړو سي وبصرك نبی کریم رؤوف الرحیم فرمایي د خپل سترګو جوړی سي د خپل سترګو حفاظت کوي د خپل سترګې چوچتيږي هغه طرف ته چتيږي چې کوم طرف ته شریعت اجازه دی آقا کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې دا به څومره بدبخت انساني چې رمضان په باندې راغی او په دې رمضان کې د الله رضا وکړه په دې رمضان کې د رب کائنات سره خپل رضا او صلح او مشوره او رب ته رضا نشو آقا کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي د زمانه امت تری خلک دا بدبخت دي وي تری خلک دا هلاک دي وي تری خلک دا برباد دي صحابه کرام فرمایي یا رسول الله سوق دي او وینا چا کړی دا چې نبی د اسلام وینا کوي نبی اسلام ورته امین وي آقا کریم فرمایي درې کسان دي چې دا وی هلاک دي او دي هلاک شي نبی اسلام ورته خېری دي حضرت نبی ورته خېری دي او آقا کریم باندې امین وي چې او هلاک دي انسان وسوق دي یو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو هغه انسان دی چې د قرآن زمان نو وارسته شي زمان ذکر شي زمان قوت بیان شي زمان رسالت بیان شي زمان شان بیان شي زمان عظمت بیان شي زمان رسالت بیان شي او دې په ما درود نه وي دې زمان په څه خوشاله نشه دې زمان په نام خوشاله نشه زمان د عظمت په اوریدو زمان د نبوت په اوریدو زمان د رسالت په اوریدو او زمان په ذات کې خوشاله نشه او دې درود نه ویل او دې خفقان کار وکړه هلاک دی او برباد دی انسان او د دې نبی هلاکت بسي چې یو سړی د خپل نبی په شان ته خوشاليږي د خپل نبی په عظمت ته خوشاليږي د خپل نبی باندې درود نه وي د خپل نبی په ترانو نه خوشاليږي هغه د بیا پر زمان چې الله رب العزت جل وعلا خپل حبيب جوړ کړی دی د انبیاء سردار د رسول سردار د ملائکه سردار د کائناتو د ذرې تخلیق شوی دی دا هغه مدني جانات چې د بتوها په خاطر د دې د زلف بلې په خاطر باندې شوی دی نو یو هغه کس چې زمان نو ووري زمان د ذات ذکر وشي او دې باندې خوشاله نشي او درود په معنا وي نو دا سره هلاک شي چې نبی اسلام فرمایي هغه فرمایي چې امين امين دا
हलाक शी दोयम नंबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कि इंसान मोर और प्यार द्वारा या पदवारों की योकस बुढ़ावाली दौड़ सी और ये कमजोरी सी और ददर बुढ़ावाली की चाच लखपली मोर और प्यार इज्जत एहतराम दाही खिदमत दा नकलो और दाही खिदमत न महरूम पाकिशवल जब नबी अलैहिस्सलाम फरमाई का तबो हलाक शी आका मदनी जाना पैगंबर रसूल बानी मस्जिद नबवी शरीफ की अकबर मिंबर बाने नास्ते और मस्जिद नबवी शरीफ की 32 जगह में फरमाई आमीन आमीन रब हलाक और बर्बाद शी जिस बिगरे प्लान दे ददा खुदे मोरदा अगर कमजोर है अगर कमजोर है हद वरसीदा और दे दाले हिम्मत कई दे दाले हिम्मत में अल्लाह का निजाम दे रखी विलाद हलाक को तबो बर्बाद शी बल नबी इस्लाम फरमाई जब 50 रमजान रहे दरोजी म्याश रहा और दरोजी को म्याश और रमजान की तब इंसान जान बदल न कर तब अल्लाह जान न बखलो तिलावत बांधी दरोजी निमो बांधी मुनजुल बांधी तहज्जुद बांधी हर यो इबादत बांधी तब इनका सब को न कर और अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल व अला रजा न कर और अल्लाह सरिद हलाक को तब बर्बाद शी तो दीना में हुई इंसान द पार बला बरखा और बल सआदत मंदी और बल खुशबख्ती और बल कमाल खबर कमे हुई रमजान मुबारक रहे सेहत की चलेगी चुस्त रवान में सागान की चलेगी रब ताकत दर का रब कुवत दर का रब बिजी दर की रब दौलत दर का रब तला फरावानी दर का रब तला जुद दर का या रमजान रहे या रुजहा रब दर तजर दरवाजे जन्नत खुलो की जहन्नम दरवाजे बंद की रब कहरो जलालो रब गजब खत्म शो रब रहमतुना रब बरकतुना रब रजा रब खुशाली रब रहमतुना दारा वली के लिए क्या दे पयो मुझ अब यो मंजूर सवाब मिलावेगी पयो नफल बांधे तो फर्ज सवाब मिलावेगी पयो रुपए सदका बांधे तो वो 100 रुपए सदका मिलावेगी तो इंसान पयो सजदा बांधे तो वो 100 सवाब मिलावेगी यो आयत तिलावत कौन बांधे तो वो 100 आयतुल तिलावत सवाब मिलावेगी हर यो दो चंदना हर यो दीन याद अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान तवक्कुल और प्यार इंसान बखते तरफ नहीं प्यार इंसान रब की कायनात जल्ल व अला बारगाह अक़दस की सिफत करेस देगी प्यार इंसान अपनी आदत न बदले खुदा ने इंसान बखतीदा नूर से शेरे बल नबी अलैहि सलाम फरमाई जब या वल इंसान का तहबल जमे रोजा उसाते या सबक का जब खुराक न बंद होए वल इंसान का तहबल जमे तहबल तासो रोजा उसाती दशिना आदिल कासिबी द किस्मना द दरूबना द चुगलेना द इंसान द हरमतैना द दीन खपले खुली और खपले जब बंद हो जाते इस्तादा रोजे के अपना हक पैदा की ईमान को एहतसाबात की रहा कद गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही व क़द हासिल शी जब फरमाई का जादिया का लगते मंजूस का लगते सलवीर का लगते सल का लगते सुमरन इंसान जुंदे रमजान रहो तब रमजान के वजूद में तब रमजान के वजूद कदर का वजूद एहतराम का वजूद इज्जत का कद गुफिर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिही समाज आका मदनी जानान हदीस मुबारक दे आका मदनी जानान फरमाई इंसान में तो गुनाह नदा से पाक शी लगे तो ये मुझे इंसान पैदा की रास्ते अल्लाह के गुनाह ने पाक की सुमर वे रहमत ने सुमर वेद अल्लाह बरकत सुमर वेद अल्लाह करीमियत ने सुमर वेद अल्लाह रद वाद अज़ल खादिमी बन नबी सलाम फरमाई जब मारते हैं बाद जुल्म मत होई मखबल बच्चों करा सख्तियान मत होई मखबल नौकरान से सख्तियान मत होई तारा कमजोर है तारा मारते हैं रमजान और गैर रमजान के फर्क पता दे रमजान म्याश के कदर उंडाले जब बने के मतलब आग कारुना और हलाल कारुना प्रतिबंधी रोटे खुराक हलाल ले बंदे दरबार दे बस के हलाल ले बंदे दरबार दे जो हलाल कारुना रब की कायनात बने के बंदई हराम कारुना असिम बंदी तो सरल न चुगलियात साथे जे इंसान का पयो मुझ बांधे तो अब यो मुझ सवाब पर करी दवारंगी पयो मुझ कला कहुल बांधे पटा पर बांधे आजाद दे दवारंगी गुनाह कहुल डबल आजाद दे बने के लुडीर जटका बसाते वली हुन अलैका वक़ार नबी अलैहि सलाम फरमाई जो पताश बांधे यो वक़ार पका दे यो इज्जत पका दे यो एहतराम पका दे और फरमाई जो सकीनत यो मसीहा पका यो इत्मीनान पका दे यो परसुकून माहौल पका दे चिता सुदा परोजी सरे और हकारी जिला रमजान मुबारक म्याशा और नबी अलैहि सलाम फरमाए वला तजअल यौम फित्रतिका व सौमिका सवाउन
ويستاذ لروجا او غير روزه برابر بي تتنم داسي روزه نشتا رمضان نشتا او روزه كنت وما وسي ننم دروغي روزه كنت دروغي ننم حرامكي روزه كن حرامكي وسن غيبتكي روزه كن غيبتكي نبي الله فرمي حلال نشي برباد نشتا في انسان جدي روزه وغير روزه كي فرق نشي كولي دي رمضان او غير رمضان كي فرق نشي كولي رمضان دل سعادت میاشتا رمضان دل جاتا برکت میاشتا دې وجنا نبی کریم صلی الله علیه و سلم فرمایي دا میاش کو هغه میاشتا الله رب العزت جل وعلا فرمایي چې په جنت ثمانیه ابواب چې جنت اته دروازې دي اته دروازې جوړې فيها باب يسمى الريان پدې کې یو دروازه ده چې هغه دروازې نوم ریان دی او فمن لا يدخله الا الصائمون او دې ته هغه خلک داخليږي چې کوم خلک روزدار دي کوم خلک صائمون دي هغه به داخليږي دا میاش دی د برکات میاش دا مصطفی جان رحمت امام الانبیاء آقا مدنی جانان فرمایي اتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عليكم صيامه آقا مدنی جانان رمضان المبارک آغاز دی دغه خطبه فرمایي دغه تقریر فرمایي دا کب تاسو دغه خدمت آقا فرمایي چې زما امتیانو اے رب کائنات بندگانو اتاكم رمضان شهر مبارك چې پتا رمضان المبارک مبارک میاشت راغا فرض الله عليكم صيامه رب کائنات پدې کې پتا سو باندې روزي فرض کړی روزي باغ چا باندې فرض تفتح فيه ابواب السماء آقا مدنی جانان فرمایي اسمان دروازې کولوشي رحمت دروازې کولوشي رب برکت دروازې کولوشي رب رحمت دروازې کولوشي رب برکت او بخشش دروازې کولوشي رب کریمیت دروازې کولوشي فيه وتعلق فيه ابواب الجحيم آقا مدنی جانان فرمایي جهنم دروازې بند شي د الله د عذاب دروازې بند شي د بے برکتۍ دروازې بند شي وتغن فيه مردة الشياطين آقا مدنی جانان فرمایي چې شیاطین پدې کې وتړل شي شیاطین پدې کې ختم شي فيه ليلة خير من 1000 شهر بیا پدې کې یو شپه ده چې د زر شپونه بهترین شپه ده د زر میاشتونه بهترین شپه ده من حرم خيرها فقد حرم چا چې د دې شي قدر وکړه او چا چې د احترام وکړه د رمضان د روزي او د ليله القدر د شپې الله مو لري خیر ورکړي الله مو لري برکت ورکړي د رمضان المبارک آمد ته ان مسلمانانو په دې رمضان المبارک کې خفیت او سره دی کوي ښکارا کوي پټ کوي ټول خپل خپلوان سره سفید پوش خلکو خیال ساتي دا یو خبره مزاحم دور ساتي تاسو کې هر یو مؤمن مسلمان باندې الله رب العزت جل وعلا سيزونه فرض کړی دي د هر انسان د خپل استطاعت مطابق د خپل وس مطابق دا فرض کړی دي لکه مثال تاسو کې کمزوري نه کمزوري سره به لازمي تور باندې د رمضان المبارک لپاره سودا خامخا کړی په هر د دې کې دې شي مثال के तौर पर पता कमजोर कुरान छी आप द 10 रुपया दर्शन से रुपया पर रमजान के सुधार हुई जख कुरानेवी आप द योला कुलला को सुधार रोवी भी या रोवी इंतजाम बकई समा गरज दा अक्सर जुबुर अल्लाह पर निस्मान दी हिस कल बोलता दीर न दीर दादीर तो मौत दादीर वायु दादीर समझता कुरान दे अल्लाह पर निस्मान दीर निष्ठा अल्लाह पर निस्मान इन अल्लाह ला यंजुर इला अजसामिकुम वला इला सुवरिकुम ولكن ينظر الى قلوبكم رب استاذ يتقولي رب استاذ يتقولي رب استاذ ارادي تقولي اذا اخسر خلق تداريما تاسو باندې تلار شي او په باندې تړې تړې سودا راغلي نو په سودا سره راوړي په سره راوړي کله چې راځي کور ته راشي کور کې سودا چې کنه یو لا په لره کوي زنانه ته وایي چې د ټول سودا نه لګ سودا راځي پاکا یو په راځي پاکا یو په ترې د انګار ته سپتاکا یو بڑی تلفون ته سپتاکا لګ مساله ته سپتاکا ستا په کې ستا په چپ کې ستا په تعامل کې ستا په اشارانو کې ستا په کلی کې با ضرورت ته تاسو سره معلوم وي هغه څه په کوشوي هغه چا په لاس نشي نیوي بچي به ګڼوي ابدان به لوي حالات به خراب وي دا ته معلوم وي خلکو ته به معلوم وخت به نشي کولای په ټول لفافه کې واچوي یو ځای ولا دروازه کې ورته کېږي دنه ولا یو ځای ورته حواله کوي چې دا واخلا او
دې باندې چې کوم دی ته خپل دغه وکړه او دعا کې مو یاد ساته الله د دې چې څومره فایده ده د دې چې څومره سکون دی د دې چې څومره راحت دی هغه په بل څه کې نشته او امید دی د ټولو نه انشاءالله چې ټول به ضرور خپل ګوند ګورئ ټول به ضرور خپل خپلوان ګورئ او ټولو نه اول په تاسو ټول باندې حق ستاسو د رشتهدارانو دی ستاسو د خویندو دی ستاسو د ورونو دی ستاسو د خورمونو دی ستاسو د خپل وینې دی او د خپل خاندان دی وګورئ که په خاندان کې څوک داسې وي چې کمزوري شوي انسان ورته یو حالت کې وي کله کله چې کوم کروڑپتی شي کله کله ورته سم طرف نه لګي او دا ورته سترګو رب دی رب کائنات چې نن در رسېدل کړي دي په دې شکر وباسه او شکر دا دی چې تقسیم یې کا الله رب العزت جل وعلا هغه بندګان پکې یاد کا چې کوم کمزوري خلک وي رب جل نور درکړي ولئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید قرآن فرمایي که تا وکړه شکر دې وایسته دومره به درله درکړي ستا په باندې په ګمان کې باندې من حیث لا یحتسب به بیا چې ته بیا هیڅ کار چرته نه راغله د الله کېږي چې انسان دغه اختیار کړي دغه لارې اختیار کړي پټه یې اختیار کړي ښکاره یې اختیار کړي ښکاره یې اختیارولی شي پټه یې اختیارولی شي اول شو باید پوشه خلک وګورئ ضرور د هغې سره تعاون وکړئ ضرور د هغې سره مرسته وکړئ سرسایي چې کومې دي هغه بر وخت وباسئ بر وخت سرسایي وباسئ د غنمو په حساب سره وګورئ موقت دوه سیره چې کوم دی دا غنم دي چې غنمو نن سریټ دی دا ډېر اسان حساب دی ضرور تاسو موږ په منبر باندې اعلان کړو مریان به درته وایي تاسو خپل مخیار خلک پې مستي شي که نه موقت دوه سیره غنم راواله د هغې ریټ وباسه بس په هغې یو لس روپۍ چې کوم دی صدقه زیاته واچوه دا ستا سرسایي شوه دا سرسایي هېڅ نشته دی اوړه راواله چې کوم اوړه ته کور کې خوري موقت دوه سیره موقت دوه سیره هغه راواخلو ریټ یې وباسه بس دا چې کوم دی نو ستا سرسایي شوله زکاتونه په چا باندې کېږي 1,83,750 روپے 1,83,750 روپے چې چا سره موجود وي د تجارت په شکل کې د سرو زرو په شکل کې د سپینو زرو په شکل کې چا سره موجود وي کال په نشي په باندې زکات د تجارت لپاره سامان راستي د کور ورته پروت دی یا په دکان کې پروت دی په دې ټول باندې چې په باندې زکات دی سیوا د ضرورت اصلیه او په زکات دی ضرورت اصلیه کې اصلیه سره کور کې د شل لفظ په پرګر زکات کې نشته وي کور کې د 3 کروڑ روپو د 10 کروڑ روپو زکات کې واجب نشته وي ګاډي د اغستلو د استعمال لپاره په ګاډي باندې د زکات نشته وي کور کې د استعمال لوښي دي څومره قیمتي لوښي دي هر څومره چې دي د هغې باندې زکات نشته دی زکات په سامان تجارت دی چې د کوم څیز نه کوم منافقي او هغې کې چې کوم دی یو سوډه ده که سوډه تا تجارت له اغستې کوي اغستې اصل چې پردی په دې باندې نص راغلی د قرآن د حدیث نص دی په ساتي په چونه په چاندي باندې د هغې باندې به چې کوم دی نو ته خامخا زکات ورکړي او اقرب الى الفقیر نصاب دی باسي اقرب الى الفقیر نصاب د چاندي دی صاحبان ټولې چاندي نن سبا چې کوم دی په 350 روپۍ نننی ریټ دی او 3,60,000 روپۍ چې کوم دی نننی ریټ ډوډۍ چې کوم دی تشکر دوه بجې تقریبا 3,60,000 کی تولا سونا ده اوس سونا کې چې کوم دی دوه قسمه دي سونا کې یو پاسي یو ګرامي یو خالصي او یو چې کوم دی نو امیز شي نو بیا په دې باندې چې کوم دی زموږ علماء ټول چې متفقه کومه خبره ده نو 3,25,000 روپۍ ده نو 3,25,000 روپۍ خو دا خو نصاب موږ نصاب د چاندې وباسو د چاندې نصاب چې کوم دی 1,83,750 روپۍ دی دا چې چا سره یې که څوک په رمضان کې وباسي رمضان کې که چا په نورو میاشتو کې ترتیب کړي دا یو بل وضاحت هم درته کومه ګوره یاد وساتئ چې دا روژه کې زکات ورکول ګوره څه فرض نه دي ښه هسې ضروري نه دي هسې د قرآن حکم نه دی صرف په دې روژه کې ځکه ورکوي چې په روژه کې د یوې روپۍ صدقې 200 روپۍ ثواب دی چې تا یو روپۍ دې ورکړه د 200 ثواب درته ملاوېږي دا صلحاء علما دې لپاره وایي چې څوک یې په رمضان کې ورکړي نو د هغه ثواب به زیات شي ثواب یې ډېر دی صرف په دې وجه باندې نور په دې باندې کال تېرېدل چې کوم دی دا ضروري دي مثال کے طور پر یو سړی چې کوم دی نو پرون هغه چې کوم دی نو پیسې ورسره راغلي دي او کال پرې لا تېر شوی نه دی دې صاحب نصاب شو چې صاحب نصاب شو اوس په دې چې کوم دی نو زکات که په ایوانس کې ورکړي